हाजी एग्जांपल नंबर 13 ته ګوره. So what is the total inductive reactance of each circuit. ठीक छ inductive reactance باندې دا کوېسچن دی. ګوره دا فرست نمبر دا خو L1 دی دا L2 دی 2.7 ملي هنري 4.7 دواړه سیریز کې د دې انډکټنس معلومو نو XL1 به سیریز کې چې تاسو معلومه نو دواړه پلس کیږي کنه. خدا چې یوازې معلوم کې XL1 به برابر 2 پای FL1 2 پای F 200 کیلو هرتز ده फ्रीक्वेंसी دا لګي ونده 200 کیلو هرتز. L1 2.7 ملي هنري کیلو ملي ختمي کې یو بل سره ٹھیک شو دا به ختم کې او 200 ملټیپلای بای 2.7 ملټیپلای کې اور سره 2 پای هم ده پای 3.14 ده ٹھیک شو دا اوکے خو جواب په کیلو اوهمز کې راولې پوینټ موومنت وکیږي نو XL1 د 3.39 شو دا شان XL2 2 پای FL2 بشي ٹھیک شو دا د دې کې F ویلیو واچوي L2 ویلیو واچوي 5.91 بشي او اوورال چې ټوټل انډکټنس معلومه نو دا XL1 + XL2 شي د سیریز سرکټ لپاره نو ټوټل بتا سره 9.3 کیلو اوهم انډکټیو ریاکټنس براشي د سیریز سرکټ د لومبني خام دا دویم پیرالل فارمولا خو جدا ده او د دواړو پیرالل او ګوره د دواړو ویلیو سیم دي ښه دا L1 او دا L1 برابر دي دلته دا L2 او دا L2 دواړه برابر دي نو هم XL1 XL2 معلوم کو خو چې دواړه پیرالل کې د پیر خاصانه فارمولا دواړه ملټیپلای کې R1 R2 ډیوایډ بای R1 + R2 XL1 XL2 ډیوایډ بای XL1 + XL2 نو دا ملټیپلای بای دا ډیوایډ بای دا پلس دا نو 2.15 کیلو اوهم بتا سره ټوټل انډکټیو ریاکټنس راشي د دې پیرالل سرکټ ٹھیک شو جی. بیا کچره تاسو ډیټرماین دی RMS کرنٹ ان فگر دا AC سرکټو کې تاسو ته ویلو RMS ویلو موږ استعمالو کنه ولټیج هم په RMS کې الو روټ مین سکوير ورته وي کرنٹ هم RMS الو نو RMS ولټیج دا ګیون دی 5 وولټ دی فریکوئنسي دا L ویلو 100 ملي هنري دا تا ته وی RMS کرنٹ معلوم کا نو I برابر د صحیح V ډیوایډ بای R خو دلته هم R نه وایو دلته هم XL وایو انډکټیو ریاکټنس دا ريزिस्टेंस ده نو I RMS چې باندې نو V 5 ده او انډکټیو ریاکټنس چې ده هغه XL ده خو XL به معلومه وړم به XL برابر 2 پای FL 2 پای F څومره ده F 10 کیلو هرتز 10 ملټیپلای بای 10 پاور 3 L 100 ملي هنري ده 100 ملټیپلای بای 10 پاور -3 10 پاور -3 10 پاور +3 کینسل او دا چې تاسو ملټیپلای کړئ 6283 اوهمز د XL ویلیو ده 6283 ohms دلته پټ کا XL ویلیو 5 ډیوایډ بای دا وکا نو 796 مایکرو امپیر مایکرو ته بیاړه وخه د RMS کرنٹ ویلیو تاسو رااله ٹھیک شو جی. بیا لاست ټاپک اف دی چپټر از دی پاور ان ان انډکټر ها پاور ان ان انډکټر د څه وي ها موږ ته پته ده چې پاور همیشه پر انرژي چې دا همیشه د پر سٹور کیږي د الکترومغنیټک فیلډ کې کم چې د انډکټر چارج پر پیدا کیږي دا انرژي چې د په یو هاف سایکل کې دا سٹور شي او په بل هاف سایکل کې دا انرژي ریلیز کیږي واپس سورس طرف ته ٹھیک شو الټرنیشن سٹارټ انرژي کله سٹور کیږي کله ریلیز کیږي ٹھیک شو نو نیټ انرژي چې ده هغه چې کوم تاسو سره ملاويږي کنه انرژي لاست چې کوم نیټ انرژي لاست ته هغه تاسو سره اړو کیږي نه دغه چې کوم انرژي هغه یو هاف سایکل کې سٹور شي کې انرژي واپس راشي په بل هاف سایکل کې نو نیټ لاست اف انرژي چې ده هغه په دې انډکټر کې یا په کیپاسټر کې هم نکیږي ها دا هغه ډایګرام ده مثال په تور تاسو دنه ولټیج او کرنٹ تاسو وکنه دا کرنٹ لپاره دا سور رنگ دی ولټیج د پر اودی رنگ دی دا د کرنٹ او د ولټیج موږ مخکې ډسکس ک دا فیزر ډایګرام دی ټیک شو نو چې وی او آی ملټیپلای شي دینه پاور راځي نو دا د پاور د پر بیا کرو راغی ټیک شو او په یو هاف سایکل اف وی او د آی کې په د پاور دو هاف سایکل راغلی یعنی تقریبا د چې کوم فریکوئنسي د پاور بیا راځي هغه ډبل اف د ولټیج او کرنٹ راځي ښه ٹھیک شو نو دا د پاور او انرژي حساب کتاب په د انډکټر کې
دغه شان څنګه چې کیپاسټر کې دوه پاورز او دوه ټایپس اف پاورز یو ټرو پاور او یو ریاکټیو پاور هم په اک حساب سره دلته هم دوه ټایپس په انډکټر کې ټرو پاور ریاکټیو پاور. ټرو پاور همیشه د لپاره په انډکټر او کیپاسټر کې زیرو وي ځکه چې څومره انرژي پوزټیو پورشن کې چې دی د څومره انرژي د انډکټر سٹور کړي نو اک انرژي چې دی هغه واپس شي. ټیک شو، په یو هاف سایکل کې سٹور شو، په بل هاف سایکل کې هغه انرژي چې دی هغه واپس کیږي. نو نیټ انرژي لاس چې دی هغه د کنورژن اف هیټ ته وجه چې کوم لاس کیږي هغه سیس په دې کې نه کیږي په انډکټر کیپاسټر کې. نو چې نه کیږي نو وایو ټرو پاور سره زیرو دی. نو ټرو پاور همیشه د پر برابر وي د څه آر ایم ایس کرنٹ آر ایم ایس سکویر آئی سکویر انټو آر ډبلیو. کچره آیډیل کنډیشن الو نو آیډیل کنډیشن کې موږ وایندینګ ریزسټنس زیرو الو. چې وایندینګ ریزسټنس موږ زیرو والو نو ستا ټرو پاور چې ټوټل بس شي دا زیرو شي. خو په پریکټیکل کنډیشن کې آر ډبلیو وایندینګ ریزسټنس نه سم موجود دی. مطلب دا دی چې ټرو پاور بیا سمال اماونٹ وي چې کله پریکټیکلی خبره کوي. آیډیلی کچر وایندینګ سي زیرو ولې ستا ټرو پاور به همیشه لپاره زیرو. دا شان ریاکټیو پاور چې دی ریاکټیو پاور دی ته وایي چې هغه ریټ هغه حساب هغه ټایم چې په هغې سره انډکټر انرژي یا خو سټور کوي یا څه کوي واپس کوي هغې ته څه وایي ریاکټیو پاور کوي. خامخا په هر ټایم باندې به انډکټر یا انرژي سټور کوي یا به څه کوي واپس کوي. نو هغه ټایم سره چې کوم انرژي سټور کوي یا واپس کوي نو هغې ته موږ څه وایو دا ریاکټیو پاور وایو او د دې یونټ ته وي اے آر ولټ امپیر ریاکټیو. نو ریاکټیو پاور دا فارمولا دی وی آی آر ایم ایس سره یا وی سکویر آر ایم ایس یا پی آر از اکول ټو آی سکویر آر ایم ایس انټو سو ایکس ایل. دلته ورسره موږ ایکس ایل الوخه ایکس ایل ټیک شو. دا تاسو سره څه دي دا د ریاکټیو پاور فارمولاز دي. ټیک شو جی. دلته وګوره تاسو سره 10 وولټ ولټیج سورس دی. د ایگزامپل کې 1 کیلو هرټز چې د سپلای ده 10 ملي هنري چې هغه دغه دی انډکټنس دی او څه وایي درته ریاکټیو پاور چې تاسو معلوم کړئ. نو ریاکټیو پاور فارمولا څه پی آر از اکول ټو آی سکویر ایکس ایل. نو آی لومبه معلوم کړئ آی به د څه برابر شي وی ایس بای ایکس ایل. نو وی ایس 10 ډیوایډ بای ایکس ایل او لومبه ایکس ایل معلوم کړئ 2 پای ایف ایل. نو 2 پای ایف چې دی نو 1 کیلو هرټز ایل چې 10 ملي کیلو ختم شي دا ملټیپلای کړئ 62.8 اوهمز دا د ایکسل ویلیو رااله دی د نه کرنټ راوباسه وی ایس بای ایکسل نو کرنټ به راشي 159 ملي امپیر. ټیک شو جي. پوینټ ته ګوره پوینټ مومنټ ته ګوره. اوس راشه دی ریاکټیو پاور فارمولا ته پی آر به برابر شي آی سکویر ایکسل آی چې د 159 ملي امپیر سکویر دی ایکسل 62.8 دی. نو ګوره دا سکویر په د 159 باندې هم دی دا سکویر په د ملي باندې هم دی. ملي د څه برابر 10 پاور ماینس 3 10 پاور ماینس 3 باندې د ته سکویر والی نو دا به شي 10 پاور ماینس 6 ماینس 3 او 2 به ملټیپلیشن ماینس 6 به شي هغې ته به خیال کوئ. ټیک شو. او ورسره 159 هم دی د ده به سکویر شي هغه دا چې سکویر والی 62.8 سره ملټیپلای کې بیا څه پوینټ مومنټ وکړئ او د 1.59 به ترې راولئ. دا 1.59 ولټ امپیر ریاکټیو ولټ امپیر ریاکټیو دا یونټ دی دا د ریاکټیو پاور. ٹھیک شو. آخری ټاپک دی د کوالټي فیکټر اف ا کوایل. کوالټي فیکټر همیشه لپاره برابر دی د ریاکټیو پاور ډیوایډ بای ټرو پاور یا د همداسې لیکلی شو آی سکویر ایکسل ډیوایډ بای آی سکویر آر ډبلیو. ٹھیک شو. آی سکویر به کینسل شي نو کیو از ایکول ټو ایکسل بای آر ډبلیو. د دې ریاکټیو پاور او د ټرو پاور چې کومه ریشو وي دې ته موږ څه وایو کوالټي فیکټر اف دی کوایل وایو. او دې سره ستاسو انډکټر چپټر ختم شو. ورپسې اپلیکیشنز دا پرې ده. ٹھیک شو. انډکټر چپټر ختم شو. نیکسٹ چپټر بیا آسان دی هغه ټرانسفارمرز دي ځکه چې ټرانسفارمر کې هم انډکټرز لګي یو پرایمري کوایل یو سیکنډري کوایل او ټرانسفارمرز پسې بیا به د انډکټرز او کیپاسټرز دا به موږ استعمال کو نو بیا به ته فلټرز به جوړ کو. نو ټرانسفارمرز پسې بیا فلټرز دي. بس دا 2 چپټر دي اخري دا به ختم کوم. بس تاسو آنلاین کې به دا کار کور شي. بیا ان شاء الله کالج سٹارټ شي. کالج کې یو چپټر دی د سرکټ هغه نوډ ولټیج او لوپ ولټیج او ورسره چې دا نو څه وایي میش انالیسز داسې قسم ټاپکس دي. یو چپټر دی هغه چپټر چې دی بیا ډسکس کړو ډېر انټرسټینګ دی. هغه بغیر د بورډ نه کېږي یا بورډ باندې به حل کول غواړي. ټیک شو. نو په هغې چې پوه شئ بس هغه چپټر وشي بس انشاءالله سرکټ تاسو چپه کړو. ٹھیک شو.
بدک کارو نو بس خو د آنلاین کې موږ خو کافي گزاره وکړه او ښه فایده به پکې وشي. خو فایده باله کېږي چې تاسو ګروپ چې کلاو کړئ ډېر هلکان خو داسې دي صاحبان زمونږ هغې وي چې سر موږ خو لا ګروپ کلاو کړی دی چې دې ګروپ کې دي څه نو بس که داسې چلي نو بیا خو ګیله مه کوئ. مونږ خو خپل کوشش وکړو ټیک شو. اوس اپ ټو یو تاسو پورې منحصره ده چې تاسو دا ګروپ کلاو کړئ او دا کومې لیکچرې اپلوډ شوي دي دا یو یو ښه په ترتیب سره وګورئ او ځان پرې پویه کړئ چې نقصان ونه شي. ښه الله هم ښه ساته سره زموږ باقي انشاءالله چې صحیح نو ډسکس کوو به. صحیح شو جي زه نو اوکې السلام علیکم.